د نهم پړاو شپږیزې دوه ورځې تیرې شوې، خو یوازې د ګوتو په شمار کې لیدي لوبغاړي د خپلو لوبډلو سره یو ځای دي. محمد نبی نن راغللو، نو رحمت هم د لوبډلې سره یو ځای وو، او ابراهیم ځدران له وړاندې د خپلې لوبډلې لوبډل مشري کول او د لوبډلې په بریاوو کې رول لره. تر دا دمه پورې رحمان الله ګورباز، نوین الحق، فضل حق فاروقی، عظمت عمرزی، ازرج ځازی او دغه راز راشد خان د خپلو لوبډلو سره نه دي یوځای شوي. په دې باندې بحث کوو چې څومره ضروري وه چې باید له لوبو له پایله دغه لوبغاړي د لوبډلو سره یوځای وي، او باید څومره ژر له خپلو لوبډلو سره یوځای شي. جلال صاحب ستړي مشي. جلال صاحب، که څه هم راشد خان ژوبل شو، له سلبالیزه کرکټ لیګ نه هم بهر شو، دا د خبرونه دا دي چې د کرکټ بورډ ویان تایید کړې ده چې شپږیزه کې هم نه لوبېږي. په کار نه و چې دا ټول لوبغاړي مخکې له دې چې شپږیزه پیل شي دلته د خپلو لوبډلو سره وي. عظمت عمرزی لوبډل مشر و، دغه راز راشد خان لوبډل مشر و، رحمان الله ګربز مرستیال لوبډل مشر و. په کار نه و چې د لوبډلو سره یو ځای وي. مننه نصرت صاحب. سلامونه تاسو او د کرکټ ټولو لیدونکو ته. نصرت صاحب، له تیرو څو ورځو راهیسې، دوه درې ورځو راهیسې په خواله رسنیو کې د افغانستان کرکټ چې کوم مینوال دی یا کوم شنون کې دي، په دې اړه باندې جالب جالب نظرونه وړاندې کوي. څوک د دغو لوبغاړو ته په طرفداري باندې لګیا دي، زیاتره مینوال چې دي هغه انتقادونه پې کوي. خو یو شی چې باید واضح شي، هغه دغه ده چې د شپږیزې کوم لیګ چې ده، دغه خصوصا نهم پړاو چې کوم لیګ ده، دا فرانچایز لیګ نه ده. یعنی باید دا فرق کول وسي چې دا د افغانستان ډومیسټک یو ټورنمنټ ده، د افغانستان کرکټ بورډ لخوا په پلان لاره اچول شوی ده، دوی مینج کوي. دا فرانچایزونه نه دي، دلته د لوبډلې په مالکانو نه دي دغه سوي ویشل شوي. بیا هماغه مالکان یا هماغه فرانچایز چې کوم مشران دي، هغوی دا لوبغاړي نه دي اخیستي، او هغوی نه غوښتنه نه ده کړې چې راسي ولوبېږي. دلته افغانستان کرکټ بورډ د شپږیزې دغه پړاو خپله لاره اچولی ده. یعنی دا خپله د کرکټ بورډ یو داخلي ټورنمنټ ده. بل خبره چې کله افغانستان کرکټ بورډ دغه لوبغاړو ته ان او سی ورکوي، ان او سی په دې معنا چې هغوی کرکټ بورډ ورته وایي چې تاسو که په خارجي لوګینو کې لوبېږې موږ کوم اعتراض نه لرو. دغه چې کله ورکړی ده، که دا فضل فاروقي ده، که راشد خان ده، که عظمت عمرزی ده، که هر څوک ده، یعنی په هغه وخت کې چې کله افغانستان کرکټ بورډ دوی ته ان او سی ورکړی، افغانستان کرکټ بورډ له دوی باندې کوم اعتراض نه درلودل چې دوی هلته ولوبېږي. خو کله چې په دغه ان او سی کې یا د افغانستان د کرکټ بورډ چې له دوی سره کوم قرارداد لري، په دغه کې دا شی ده چې دوی به هم داخلي لوبغاړو ته ځان حاضروي، هم به ملي لوبغاړو ته. بل مهم شی دا ده چې لوبو ته ځان حاضروي. بل مهم شی دا ده چې کله چې تا ان او سی ورکړه، لوبغاړي لاړو، په هغه وخت کې شپږیزه پلان نه وه. وروسته شپږیزه پلان سو، وروسته کرکټ بورډ راشد خان په سکواډ کې نیولی ده، عظمت یې په سکواډ کې نیولی ده، فضل فاروقی په سکواډ کې نیولی ده. خپله په دې معنی ورکوي چې موږ اوس اعتراض لرو، تاسو باید اولیت دې ته ورکوئ، راشئ. او په دې کې مهم شی دا ده چې ما د سلبالیزه کرکټ پالیسیانې کتلې، هغه وایي چې یو لوبغاړی په دریو حالاتو کې کولای شي چې لیک پرېږدي. یو پکې دا ده چې کله لوبغاړی زخمي شي، کولای شي چې په لیک په منځ کې پرېږدي، یا بله داسې سیریس ایمرجنسي اوسي، لکه څنګه چې ګربز آی پی ایل پرېښودل، مور مریضه وه، راغی افغانستان ته. او بل دا شی ده، کله چې هوم بورډ چې د کرکټ بورډ چې ده، هغه په دوی باندې غږ وکړي، یا د دوی کوم اصلي کوربا بورډ چې د افغانستان کرکټ بورډ، که په دوی غږ وکړي دوی دا پرېښودلی شي. یو هغه پکې همدا و چې افغانستان کرکټ بورډ په دوی غږ کړی و چې راځي په داخلي ټورنمنټ، بیا هم دوی هغې ته اهمیت ورنکړو. که رښتیا دوی غوښتل دوی له دې ټورنمنټ نه مخکې هم شپږیزې شروع کېدو نه مخکې راتللی شوی، لیګې پرېښودلی شوی. خو یو شی چې زه فکر کوم چې دوی به په دې فکر کې و چې کوم شی چې له نوین سره اوسو تیر کال چې هغه انټرنیشنل لیګ کې قرارداد درلود، هغو باوجود دی لاړ په ساوت افریقا کې قرارداد وکړو، دلته هغه کانفلیکټ آف انټرسټ راغی، او هغه د انټرنیشنل کرکټ لیګ چې وو هغه دوه کاله جریمه کړه، هلته دی نشي لوبېدلی، بیا نه پرې ولګول. ځینې لوبغاړي شاید له همدې خاطره په یاره کې اوس، که چېرته موږ راسو صحیح د شپږیزې دوه درې ورځې ولوبېږي، بیا داسې نه چې په هنډرډ کې دوه کلن قرارداد له لاسه ورکړو، یا په بل لیګ کې دوه کلن له لاسه ورکړو. خو کله دوی سره ښه همغږی شوی وای،
یعنی دغه یو هغه قانوني او اصولي دلیل کېدلی شي چې ته په تا باندې کله خپل کرکټ بورډ غږ وکړي ته لیک پرېښودلی شي او راتلی شي د افغانستان یا د خپل بورډ په داخلي او ډومیسټک ټورنمنټونو کې لوبېدلی شي. لږ دغه ځای کې موضوع که لږ لیدونکو ته تشریح کړی چې کله یو لیک په یو لوبغاړي باندې بندیز لګوي، لکه تاسې د نوین الحق خبره وکړله چې انټرنیشنل کرکټ لیګ ورباندې بندیز ولګو د سویلي افریقا ته لاړه، کله چې یو د یو لوبډله په یو لوبغاړي باندې دغسې یو رقم چا بندیز لګوي، کوم علتونه به اوسیږي؟ کوم داسې څه پیدا شي چې هغه لوبغاړی هلته بین شي؟ یو خو هغه دی چې کله لوبغاړی په همغه لیک کې قرارداد کوي، یعنی په قرارداد کې دا نقطې ذکر کیږي چې په دغه وخت کې ته که تا ملي لوبې یا که تا کرکټ بورډ وغواړي ته تلای شي، خو په همدې وخت کې ته نه شي کولی ستا له موږ سره قرارداد امضا کړی ده، ته دا قرارداد پرېږدي، دا لیک پرېږدي، بل فرانچایز لیک کې ولوبي. څنګه چې ما په اول کې ویل چې د افغانستان د شپږیزې دغه ایډیشن یا دغه پړاو چې دا فرانچایز لیک نه ده، دا د افغانستان ډومیسټک ټورنمنټ ده او افغانستان کرکټ بورډ دا په خپله په لار اچولی وو او دوی خپل لوبغاړي راغوښتي وو. په دې وخت کې نه د 100 لیک چې د هغه راشد خان بین کولی شي، نه فضل فاروقي بین کولی شي او نه عظمت عمرزی د کاناډا لیک بین کولی شي، ځکه د کرکټ بورډ راغوښتي وو. خو دلته هغه شی ده چې لوبغاړو ته اوس دوه اپشنه درلودلو، لوبغاړو دا اپشن درلودلو چې موږ پاتې شو همدا لیکونه ولوبو او که موږ لاړ شو په شپږیزه کې ولوبېږو، تر ډېره پورې دوی هغه اپشن انتخاب کړی و چې موږ پاتې شو لیګونو کې ولوبېږو. دا به دوی ته معلومه شي دا کار یې د پیسو په خاطر کړی دی چې هلته پیسې ورته ډېرې وې او که نه افغانستان ورته دومره اهمیت نه درلودل. ښکاري خو همدغسې په سوشل میډیا کې چې دوی کوم ویان ده هغه اول دلیل یې ډېر ښکاري چې د پیسو له خاطره، ځکه هغه ویل چې لوبغاړو سره مشوره نه ده سوې، په سلیکشن کې مشوره نه ده سوې، لوبغاړو سره په سپانسرشپ کې مشوره نه ده سوې، لوبغاړو سره د کپتان په انتخابولو کې مشوره نه ده سوې، لوبغاړو سره په سکیجولینګ کې مشوره نه ده سوې. یعنی دغه هغه ټولې بهانې دي چې دوی قسمه قسم بهانې جوړو کې، یو ځل دا بهانه جوړه کړي چې موږ په لباس باندې دا لوګو یې موږ نه راځو، بل ځل وایي چې میچ فیس کم ده موږ نه راځو، بل وایي چې سکیجولینګ کم ده موږ نه راځو. دغه ټولې هغه بهانې وي که دوی ریښتیا غوښتل چې دوی په دې ټورنمنټ کې ولوبېږي، دوی کولی شوی چې هغه لیک پرېږدي او راشي په شپږیزه کې ولوبېږي. د پزل د لوبډلې په اړه چې کوم وضعیت کې ده، د پزل د لوبډله مخکې تګ نه شي کولی په سل والي کرکټ لیګ کې، ځکه دوی لوبې وبایللې باید اوس د لوبډلې سره یو ځای وي. د رحمان الله ګورباز د وزرت ځاځي د کومه لوبډله چې وه پینل ته نه و رسېدلې، ډېر وخت کېده چې هغوی له ټورنمنټ نه بهر و، دوه درې ورځې وشوي تر دا دمه پورې نه دي رسېدلي، ګورباز په لاره کې دي. دغه راز عظمت عمرزی پایلو به هم وشوله، یعنی که چرته موږ وختي موږ تاسو چې کوم حساب وکړ که چرته کاناډا چې هغه د دنیا هغه سر دی، له هغې ځینه که هم افغانستان ته څوک راځي نو شاید څلیرو ساعتو کې راورسېږي، تا د څو ورځې وشوي بیا هم لوبغاړي نه راځي. فضل عظمت تر دا دمه پورې راپورونه شته نه چې دوی راځي که نه راځي. نصر صاحب دا بیا هم د لوبغاړو کمیټمنټ ښیي چې دوی خپل داخلي کرکټ ته ډومیسټک ته څومره اهمیت ورکوي. که تاسو وګورئ کله چې هم دوی بل لیک ته انتخابیږي، که هغه د ساؤت افریقا لیګ وي، همدا لوبغاړي دي چې لیک ته دوه میاشتې وخت پاتې دوی په سوشل میډیا کې ویډیو اپلوډ کړي او خپل ټیم ته ویډیو لیږلی چې موږ به دوه میاشتې وروسته راځو په دې لیک کې به لوبېږي، خو د افغانستان شپږیزې لپاره بیا دوی هېڅ اهمیت نه ورکوي، نه دا خبره کوي چې زه درځم، نه دا خبره کوي، یعنی هغه کمیونیکیشن هېڅ پکې شته نه. نوین تاسو ولیدل چې نن کرکټ بورډ په هغه کې اعلان کړو، په سکواډ کې اعلان کړو، سبا ته غږ سپورته کړو چې ما عملیات کړی دی، دغه څه شی ښکاروي چې دوی دغه ته اهمیت نه ورکوي، بل هغه کمیونیکیشن نشته. بله مهمه خبره دا ده چې همدغه لوبغاړي له همدغه شپږیزې څخه راجګ شوي دي، یعنی هغه وخت کې اهمیت ورکول همدغه لوبغاړي و چې یعنی دواګانې به کولی چې په شپږیزه کې سلیکټ شي، او نن ورته دومره اهمیت نه ورکوي. د سکاټلند لیک ته په دې باندې اهمیت ورکوي، بل لیک ته په دې باندې اهمیت ورکوي. د همدغه لوبغاړو چې ځینې مینهوال دي په سوشل میډیا کې خبرې کوي چې شپږیزه په هغه لیول باندې نه ده، دوی ته نه دی راتګ په کار چې دلته ولوبېږي. خو که وګورو، ما نن کتل د سنرایزر حیدرآباد د آی پی ایل لوبډلې چې کوم دغه د اپریشن منیجر ده، یعنی هغه د آی پی ایل لوبډلې چې کوم منیجران دي، هغه دا شپږیزه په دومره جدي تعقیبوي چې هغه ځینې لوبغاړي په نښه کوي. یعنې دا د آی پی ایل غوندې لوبډلو دغه د همکاران که دي که منیجران دي، هغه یې تعقیبوي، یعنی دومره غټ لیول باندې. خو متاسفانه د افغانستان د کرکټ ځینې مینهوال دي هغه بیا دا خبرې کوي چې شپږیزه په دې لیول باندې نه ده،
چې دلته دوی راسي راشد راسي پکې ولوبېږي عظمت راسي پکې ولوبېږي فاروقي ولوبېږي خو حال اصلي خبره دا ده چې هم اکثر همدغه لوبغاړي چې نن په خارجي لوګینو کې لوبېږي همدې شپږیزه خارج سوي دي همدا نور احمد و چې له همدې ځای راجګ سو همدا ظاهر خان و چې همدې ځای راجګ سو همدا عظمت و چې له همدې ځای راجګ سو بین ولس کلونو ته ولاړو نو دغه دا خبره دا ده چې دوی اوس په هغه ځای ته رسېدلي دي کوم شی چې دوی غوښتل اوس شپږیزه چې څنګه اهمیت دوی ته مخکې درلودل اوس هماغسې اهمیت ورته نه لري تا د مینوالو خبره یاده کړه مینوال خو دا هم وایي چې دغه لوبغاړي چې دي په سختو حالاتو کې د هیوادوالو سره ولاړ دي یعنی که څوک په سختو حالاتو کې له خپل وطن سره ودرېږي هغه که بیا هر ډول ناروا کوي کولی شي نصرت صاحب دا کله چې دوی سم دلیل پیدا نه کړي بیا د قضیه بل اړخ ته ځي موږ که انتقاد کوو یو خو دوی دا وایي چې هغه ده مینوال هیڅ حق نه لري چې په راشد خان باندې انتقاد وکړي هغه د وطن ته هغه کړي راشد خان د افغان ده زه افغان یم دا حق لرم سې راشد خان د افغانستان په ملي لوبډله کې لوبېږي سې د ټولو افغانانو لوبډله ده د افغان په حیث باندې زه دا د انتقاد حق لرم سې انتقاد پرې وکړم بلکې دغه ده راشد خان موږ بار بار ویلي دي له همدې کرکلیټ څخه موږ ویلي سې د افغانستان ویاړ د افغانستان لپاره ډېر ویاړونه راوړي دي د یوې لسیزې بهترینه د شلوریزو لوبغاړی سو خو چې کله دیزې ته راځي هغه بیا جدا خبره داسې انتقاد بیې کوو صحیح ده چې د افغانستان کې زلزله ځپلو لپاره یې دغه جوړ کړو کومکونه یې راټول کړو له بغلان سره یې کومکونه وکړو هرات کې زلزله ځپلو سره کومکونه وکړو خو هغه جدا اړخ ده خو کله چې دی دغه ته راځو چې ته د افغانستان کرکټ ته څومره دغه ورکوې داخلي کرکټ ته څومره اهمیت کوې تا په خپله وویل چې کله کابل ته راغلې د تا خپل انټرویو کې دا خبره کوي چې شپږیزې ته راځم هلته حالات څنګه اوسي ته اوس وایي چې د راشد خان ځینې مینوال وایي چې راشد خان لپاره دلته امنیتي ګواښ ده کله چې ته راځې یو تجارتي سفر لپاره په افغانستان کې له افغان بسیم سره قرارداد امضا کوې هلته یې تا لپاره هغه نشته ګواښ نشته اوس تا ته ګواښ ده او بل دا داسې زه به یو بل مثال راوړم چې د راشد خان سره په آی پي ایل کې یو ځای لوبېدل نتراجن د هند له یو ډېرې پاتې شوې سیمې څخه راغی په آی پي ایل کې ولوبېدل یو کال چې هغه هلته کانټراکټ واخیستل په آی پي ایل کې سن رایزر لپاره ولوبېدل په دوم کال د راجګ سو هماغه پیسې 80% په خپل کلی کې په ډېر غټه اکیډمي باندې جوړې کړې ولګولې هلته غټه اکیډمي جوړه کړه ځکه دی پوهېدل چې له دغه سیمې نه هغسې هغه سهولیتونه دغو خلکو ته نشته چې هغه راسې په ولوبېږي دې باوجود چې په انډیا کې بې شمېره اکیډمي وي دې باوجود چې په انډیا کې بې شمېره د کرکټ میدانونه دي خو افغانستان ته که راسو محمد نبیم په 22 نمرې کې یوه اکیډمي جوړه کړې ده نه په 1500 افغانۍ له هر ځوان څخه چې هلته لوبېږي هغه نه فیس اخلي راشد خان هم په 22 کې یوه اکیډمي جوړه کړې ده فیسونه اخلي راشد خان دغه شینوارو ته چې د تللو شینوارو خلکو لپاره یې څه وکړو راشد خان که رښتیا غوښتل چې د افغانستان کرکټ پر مخ لاړ شي صحیح ده چې دا د کرکټ بورډ هغه ده مسؤلیت دی خو راشد خان هم همدغه شی کولی شي چې په شینوارو کې اکیډمي جوړه کړي په جلال آباد کې په های لیول باندې اکیډمي جوړه کړي خو دا شی نه دی کړی او زه بیا هم چې دا د کرکټ بورډ هغه خو راشد خان اوس ځینې مینوال وایي چې راشد خان په دې خاطر نه راتو چې غوښتل چې سپانسر به زه ورته پیدا کوم شپږیزې ته بیا زه راځم ته سپانسر مه پیدا کوو ته د لوبغاړي په حیث باندې راسه دلته ولوبېږه مینجمنټ پرېږده چې خپل کار وکړي کرکټ بورډ پرېږده خپل کار وکړي ته لوبغاړی راسه ولوبېږه او که رښتیا ته وایي چې زه سپانسر شپږیزې ته پیدا کوم ادا کوم په سپانسر مې پیدا کوو راس په خپل شینوارو کې په جلال آباد کې په هغه لیول باندې اکیډمي جوړه کړه او اکیډمي ته سپانسر پیدا کړه نو ته دومره دغه روابط لري په جلال آباد کې په های لیول باندې میدان جوړول سي سپانسر ته پیدا کولې خو دغه ټول هغه د قضیا اړخونه دي چې د لایلې تراشل او بل ځین دغه د زخم کېدو په اړه باندې ځین خبر راتلې ما مخکې هم د خبره په یو خبرونه کې کړې ده چې د 2006 نه راځي د نه هڅه اور کړی دي په لیګونو کې نه اور اور کم نه دي تقریبا 315 یا شخو صرف پای پی ایل کې کړی دي 315 اور د پغه کې کړی دي نو دا راتلای شي په شپږیز کې کده درې لوبي هم کړی وای 12 اور کېدل شي د افغانستان لپاره 12 اور نه شوي کولای
چې په لیګونو کې دی په 100 کې اورونه کولای شي الته زخمی نه په سکاتلند لپاره د قرارداد دغه کړی او دی په اماراتو لیکي لوبیږي ار لیکي لوبیږي خو سید الته دی ولوبیږي خبره دا شی ده چې ته نه هڅاور په څلور کلونو کې کوي او د افغانستان لپاره ته په شپږیزه کې بیا 200 نه شي کولای دا خو رښتیا هم یعنی د مینوالو حق جوړیږي چې هغوی انتقاد وکړي او هغوی په دې باره کې ځکه مینوالې دي او باید انتقاد حق لري کله چې تاسې غواړئ چې هغوی نه د دعا او هیله کوئ هغوی نه د سپورټ هغه کوئ باید انتقاد حق هم هغوی لري چې انتقاد وکړي هغه دغه لوبغاړي چې د ځینو لوبډلو سره دي مثلا سپینغر سره رحمان الله ګربز او راشد خان او دغه راز دا نور لوبغاړي هم د عظمت چې و د همو لوبډلې لوبډل مشر و د دوی په نشتون کې دغه لوبډلې په هغه وضعیت کې دي چې لوبې نشي ګټلی یا د مخکې تګ لپاره هم دا اوس د خنډونه برابرېږي دوی چې نه راځي د دغه لوبډلو وضعیت به څنګه وي وضعیت خو لورایه ښکاري چې د سپینغر اوس په کم هغه کې ده ځکه کله چې هم د سپینغر لپاره لوبډله اعلانس موږ تاسې بس وکړو د سپینغر بیلنس لوبډله وه ځکه په هغه وخت کې هغوی سره راشد خان په لوبډله کې هغوی سره ګربز وو نو کله چې رانغلو یعنې دا هغه د دې هغه مین لوبغاړی همدغه وو سټار لوبغاړی همدغه وو چې دا چې دوی رانغل لوبډلو باندې هم ډېر د فرق اچوي په لوبو باندې هم ډېر فرق اچوي ځکه زه مطمئنه یم دا اوس چې څومره مینوال شپږیزې ته راځي دا به دوه چنده او درې چنده او که چېرته همدغه لوبغاړي راغلي وایي لوبېدلي وو نو هم په لوبډلو باندې تاثیر کړی ده هم یې په لوبو باندې تاثیر کړی ده هم یې په مینوالو باندې تاثیر کړی ده دلال صاحب ډېره زیاته مننه درنو لیدونکو بحث مو په دې کوو چې د ملي لوبډلې کلیدي لوبغاړي تر دا دمه پورې په شپږیزه کې د خپلو لوبډلو سره نه دي یوځای شوي څه وخت به یوځای شي ولې نه یوځای کېږي په دې ټولو باندې جلال صاحب وغږېدو اوس له داسې اجازه اخلو ښه وخت ولرئ.